अस्सलाम वालेकुम डियर फ्रेंड्स उम्मीद ده چې تاسو بخیر الله مخلره دوستانو تاسو همیشه ماته میسج کوئ په انستګرام باندې په فیسبوک باندې کې چې روزانه موږ ته داسې یو ویب سایټ وخایا چې پاغه کې موږ پیسې نه لګوي داسې یو اپلیکیشن نه توخایا چې پاغه کې موږ انویسټمنټ نه کوو موږ پکې پیسې نه لګو او دا غینه موږ ته ارنینګ راځي نو دوستانو داسې ډېر سکیمر په مارکیټ کې موجود دي چې هغه دروغ وایي چې یار دا وګورئ تاسو ته به ارنینګ راځي خو زه چې کوم تاسو ته ویډیو در کوم زما په یو ویډیو کې هم تاسو دا نه کتلی زما چې کوم بل چینل دی د اردو هغه کې هم تاسو دا نه کتلی چې یار زه تاسو ته دا ریکمنډ کوم چې تاسو په یو اپ کې یا په یو ویب سایټ کې پیسې ولګوئ او دا غینه تاسو ارنینګ والی ها ریل شته زه به تاسو ته ریکمنډ کوم نو فایور به ریکمنډ کوم شارټ لینک نمبر به ریکمنډ کوم هغه کې تاسو لګولی شئ خو د دې نه علاوه نور زه تاسو ته نشم ریکمنډ کولی چې تاسو په هغې کې پیسې انویسټ کړئ نن چې زه تاسو ته کوم ویب سایټ ښیم دوستانو نو په دې باندې به زه تاسو ته خپل لایف ارنینګ هم ښیم چې په دې باندې څنګه ارنینګ کېږي او جسټ 15 منټ ما کار کړی دی په دې ویب سایټ کې او 15 منٹ کې ما $3 ارن کړي دي مطلب $3 ما ګټلي دي په 15 منٹ کې نو الته صرف څه کولې دوستانو ساين اپ جوړولې ساين ان بعد بیا ډیفرنٹ ایډز داغه انټریز کولې هغه انټر کولې او داغه چې څنګه تاسو یو انټری انټر کوئ نو په هغه سره به تاسو ته داغه ارنینګ راځي او تاسو داغه خپل وډرا کولای شئ زه تاسو خپل یو اکاونټ خیم زما یو اکاونټ دی کې $3 ما په 15 منٹ کې ګټلې دي خو ټول اول زو ویب سایټ ته چې ویب سایټ دا کوم یو ویب سایټ دی بده کې ساين اپ څنګه جوړیږي او د دې نور طریقې کار به مخکې په ویب سایټ کې ګورو زو ویب سایټ ته دوستانو تاسو به jammoney.xyz دا ویب سایټ اوپن کړئ د دې لینک په ډسکرپشن باکس کې ورکم د اغزګینه تاسو د ویب سایټ ته اکسس کولای شئ نو دا jammoney.xyz چې کوم دی دا زه انټر کوم نو دا ماته یو ډیشبورډ راشي په هغه ډیشبورډ کې به تاسو اول ساين اپ جوړوئ داغه دوستانو د دې ساين اپ څنګه جوړوي د دې په ساين ان باندې به تاسو دلته کلیک وکړئ چې کله دلته تاسو کلیک وکړئ نو که تاسو الریډي یوزر یې نو بیا خو سمپل یوزر نیم یا ایمیل واچو او پاسورډ او دا کیپچا بیا فل کړئ چې کوم دا نمبر دی تاسو به ساين ان کړئ خو که فرض که تاسو ساين ان نه جوړ مطلب تاسو اکاونټ دلته رجسټر نه نو تاسو په ساين اپ باندې کلیک کړئ دلته به تاسو خپل یوزر نیم پټ کړئ دلته به ته ایمیل دلته پاسورډ او دلته به پاسورډ کنفرم کړئ دا غینه بعد به چې کوم دا انټریز دی دا به واچوئ او انټر به کړئ د سوشل اکاونټس باندې هم د تاسو مطلب ساين اپ جوړولی شئ لکه تاسو فیسبوک شو wiki.com شو یا جیمیل نور داسې اکاونټ شو نو په هغې باندې تاسو هم د دې لاګین جوړولی شئ دا خو د لاګین طریقه شوه اوس زو چې زه خپل اکاونټ د ما سره الریډي جوړ دی هغه لاګین دی په هغې کې زه تاسو ته مخکې طریقه کار ښیم چې په دې به تاسو پیسې څنګه ګټئ دوستانو دا زما اکاونټ ہے ما خپل اکاونټ اوپن کو دوستانو دلته که تاسو وګورئ نو ټاپ 50 ان ارنرز فرام 24-22 د 2/4/2022 نه دا 50 ټاپ ارنر دی چې کم د دې نه پیسې ګټي تاسو دلته کتلی شئ چې دا $803 دا 716 تاسو کتلی شئ څومره دی پے آؤٹ کړلی دی تی ایستی دي دا خلک دا پیسې ګټي دا ټاپ 50 ارنرز دی د دې ویب سایټ نو دوستانو تاسو په فری کې $2 ګټلی شئ که پرس که تاسو دا ویډیو پوره وګورئ ویډیو سکپ نه کوئ نو انشاءالله امید ده چې تاسو ډېر زر کم از کم $200-300 خو تاسو ګټلی شئ چې دیو ته وګوره دیو دومره وباسي نو مطلب تاسو د دې نه دومره ارنینګ کولی شئ دوستانو بل د ټول نه غټه خبره دا څه ده دا وایي چې موږ وی ایډورټایز دوی څه ایډورټایز کوي غټ برانډ ایډورټایز کوي ایډیډاس دی په دې کې میتسوبیشي دی شارپ دی انټل دی تاسو کتلی شئ دا څومره غټ برانډ دي چې دا دیو ایډورټایز کوي نو دا برانډ چې دی ویب سایټ والا ته پیسې ورکوي او دا ویب سایټ والا بیا تاسو ته روپۍ درکوي یعنی موږ ته روپۍ راکوي نو دوستانو بالکل ریل ویب سایټ دی په دې کې تاسو ډېر ارنینګ کولی شئ که زه تاسو ته خپل ډیشبورډ وښیم نو تاسو دا کتلی شئ زما یوزر نیم چې کوم دی دا یاډي او ارن چې کوم دی نو دا ما $3.36 دا ما په 15 منټ کې ګټلی د دې وډرا چې کومه ده دوستانو اکثر دا خلک دا تپوس کوي چې یار د دې وډرا څنګه کېږي نو په وډرا منی به موږ کلیک وکړو چې کله زه په وډرا منی کلیک وکړم نو دلته ماته څه وایي د مینیمم وډرا اماونټ از 200 چې کله تاسو سره $200 پوره شي نو د دې نه تاسو وډرا کولی شئ نو تاسو سوچ کوئ دوستانو چې په 15 منټ کې ما $3.36 ګټلی دي نو $200 خو ډېر اسان دی ډېر په اسانه سره به جوړ شي نو د هغې وډرا بیا تاسو مختلف بینکس یا فاینیر یا وغیره دې ته تاسو خپل وډرا کولی شئ که دلته به دې به اوس کار څنګه کېږي دوستانو کار پې ډېر اسان دی په واچینګ ایډ باندې به تاسو کلیک کوئ
چې کله په واچ ایډ باندې تاسو کلیک کړئ نو دوستانو دلته تاسو ته دنیا ایډز رااله دا ټوټل چې کوم دی دا ایډز دي نو دلته 1 by 1 چې تاسو انټری کوئ دلته بس تاسو اماونټ بڑھاوي او تاسو ارننګ به دلته لایف تاسو ته ښکاري فار ایگزامپل دلته تاسو وګورئ دلته زما ارننګ چې دی نو 3.36 دی اوس دلته زه د دې ایډز انټریز کوم دلته ارننګ ته تاسو ګورئ چې ارننګ بڑھاویږي که نه 59080 دا د یو انټری ما ولیکله دا زه نیکسټ کوم چې کله زه دا نیکسټ کوم نو دلته تاسو وګورئ دوستانو مخکې 3.36 و اوس 3.57 دی یو انټری بل کوم 460 او نیکسټ بټن باندې کلیک کوم نو تاسو وګورئ 3.78 دا ارننګ دلته ماته بڑھاویږي زه نور انټری نه کوم خو ویډیو بیا ډېره زیاته لانګ کېږي نو تاسو دوستانو ډېر په اسانه سره پیسې ګټلی شئ وداوټ انویسټمنټ زه چېرته هم تاسو خامخا دا ټرای وکړئ او زه تاسو ته یو ریکویسټ کوم که تاسو ته زما چینل ښه لګي نو پلیز تاسو زما چینل سبسکرایب کړئ د نور ویډیوز دپاره انشاءالله د آنلاین ارننګ چې څومره میتھډز دي څومره ویډیو دي هغه به زه تاسو ته په یو اسانه طریقه سره راوړم تھینک یو سو مچ فار واچینګ الله حافظ